बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوشامدید وایم څنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ سیل بایولوژي شروع کړل او په دل کې موږ نن یو بل ټاپک سره شیر کوو او هغه ټاپک زموږ سره دی ګالجی باډي نو زه خپل ټاپک طرف ته ګالجی باډي د دې ډیر شي نمونه دي په دې کې بس نمونه چې دی هغه موږ دلته ایکسپلین کوو Golgi body, other shikama names the Golgi body, the Golgi apparatus way, the thing was Musara, Golgi body motoi, Golgi complex amortoi, Golgi vesicle amortoi, postapis amortoi, dictosome mortoi, plant key, the Shane lipo, candula mortoi, Dalton body mortoi, the Muniri, the Golgi body. The Riko Pamunasa explain like a Golgi apparatus or Golgi complex or the real or dictosome that's come terminal that was inshallah class moon explain kuch ready kasare Golgi body chachi da nidalli nura scientist nom ne GR jo daya sathai kamelu Golgi taraf tar azama shirami pa beso ladanu mar pressure vele ho zaman sara pa awal zalda nidalli chani GR jo morphology sirf morphology shirami da zaman sara discuss kar lasham kamelu Golgi لیدلی جیارج نا مارپالوجی چیرین نازم سره ډیسکس کړل کمیلیو ګالجی دی کمیلیو ګالجی چې دنو دا ګالجی باندې لیدل لا پسکه په نرو سیل اپکیټ یعنی رکیټ چې کوم نیورون دی پاره کې او بیرن اولو چورته وای دا غي چې کوم نرو سیل په هغه کې د لیدل شو دی الټرا سټرکچر په ډیټیل سټرکچر چې دنو نازم سره پیش کړل رچا یو بل ساينټیست باندې نوم دی ډالټن د دې د وجنه د زموږ سره ډالټن باډي هم وایي نو ګورئ لیدلی چاله جیارج مارپالوجي چې زموږ سره کمیلیو ګالجی په 1898 کې چې زموږ سره ډیسکس کړل او په ډیټیل سټرکچر چې هغه زموږ سره ډالټن اګي چې زموږ سره ډیسکس کړل کچته موږ د ګالجی باډي ډیفینیشن ترته لاړ شو نو دا چې ممبرین باوند ارګانیل دي د سي ارګانیل دي چې مطلب ممبرین پاکستان mostly found near nucleus زیاتره دا کوم دی دا نیوکلیس ته نږدې وي یا زموږ سره اندوپلازمیک ریټیکولم ته نږدې وي دوه ځایونه شو یو زموږ سره ممبرین باوندډ ارګانیل دی یا خو نیوکلیس ته نږدې او یا به اندوپلازمیک ریټیکولم ته نږدې په دې کار سره ریسپانسیبل فار موډیفیکیشن مین چینجز لانا تاته یو سیز درکړي چې یا دا سیز کټ کا یا دو سیزونه یو ځای کا یا د دې نه ایکسترا پارت ریموو کا نو دې عمل ته وایي موډیفیکیشن اصل کې کېږي چې زموږ سره مختلف لیپټس او پروټین چې دا راځي د اندوپلازمیک ریټیکولم نه دا ګالجی باډي به پاره کې موډیفیکیشن کوي یا خو دا لیپټس او دا پروټین یو ځای کې یا د دې نو څه ایکسترا پارت ریموو کی او یا ورته ور اډ کی صحیح شو نو زموږ سره د نیوکلیس خواته ودایي یا د اندوپلازمیک ریټیکولم خواته ریسپانسیبل فار موډیفیکیشن ان پیکیجینګ دې ته وایي چې فار ایگزامپل تعالی یو چا خالی یو سیز کو فار ایگزامپل ا او دا ستا خواله راغی او تاسو داسې خیسته کا ورته کو د سیس کارډ وټه پیکیجینګ air transport of protein and lipids in the cell بل دا کار چې پروټین او لیپټس کومه د اندوپلازمیک ریټیکولم د سایډ نه راشي نو هغه زموږ سره سیل ته سکی ورلیږي اوس نیکسټ موږ خبره کوو په سایز اف ګالجی باډي اوکې سایز اف ګالجی باډي چې کومه یا ساتي نا بیګری ان سیکریټری سیل یعنی کوم سیلونه چې سیکریشن کوي څو سیلونه خارجي نو اندر دې سایز راټي لکه فار ایگزامپل لیور سیل شو او د دې علاوه پنکریاټک سیل پنکریاس شو په دې په سیلونو کې د دې سایز راټي small and non-secretory cell کوم سیل چې څه سیکریشن نه کوي لکه فار ایگزامپل مسل سیل نو البته بیا د دې سایز هغه وړي کوي now come to the number of Golgi body per cell یعنی په یو سیل کې د Golgi body تعداد څومره کېدای شي نو one in every animal cell په animal cell کې په یو سیل کې یو Golgi body په plant cell کې د چینه والا 12 پورې کېدای شي lower algae for example زموږ سره یو مثال زولي کوم Chlamydomonas دا زموږ سره یو لوور algae ده په دې کې زموږ سره 1 کېدای شي rhizoidal cell اپچار اول وایي چې rhizoidal cell اصل کې دا زموږ سره روټ لایک سټرکچر وي او rhizoid په دې کې چې کوم سیل نه ده موږ سوایو rhizoidal cell
او د هولډینګ لپاره استعمالېږي، یعنی د پکړ لپاره. او رایزایډل سیل د چاره چې زموږ سره دا هم الجی ده، پښتو کې ورته موږ اوبړی وایو، صحیح رقم چې په ډنډانو په خوړونو کې کېږي. په دغه رایزایډل سیل د چاره کې چې زموږ سره د پیو 100 پورې کېدی شي. اوس موږ د دې پوزیشن وایو چې دا کم ځای کې نو ورټیبریټ چې کومه زموږ سره په هغې کې دا پیری نیوکلیري، یعنی د ورټیبریټ چې کومه سیل هغې کې زموږ سره د نیوکلیس په غاړه یې ده. انورټیبریټ او دا شانې په پلانټ کې دا ډیفیوز یا سکیټري، مطلب دا دی چې زموږ سره خواري. فار ایگزامپل دا زموږ سره ورټیبریټ شو او دا نیوکلیس دی، نو زموږ سره په ورټیبریټ کې ګالجي باډي دی غاړې دی، خو په انورټیبریټ او په پلانټ کې زموږ سره سکیټري مطلب خواري. صحیح شو. نیکسټ یو بل ټکی یاد کړئ، زون اف ایکسکلوژن. زون اف ایکسکلوژن. اوس فار ایگزامپل زما چې دا زموږ سره یو سیل دی، صحیح شو، او دا ګالجي باډي دی، صحیح شو. فار ایگزامپل و دا ګالجي باډي دی، نو د دې دا غاړه نه دلته به هیڅ ارګانیل نه بل، یعنی دا چې یو صفای دغه صفای ایریا ته موږ سوای زون اف ایکسکلوژن. clear cytoplasm around the Golgi body is called zone of exclusion. اوس موږ شیپ ته راځو د چا د ګالجي باډي. نو یا ساتئ د ګالجي باډي چې کومه شیپ دی دا پلیومارفیک شیپ دی. پلیومارفیک شیپ مطلب دا دی، د پلیومارفیک شیپ مطلب دا دی چې شیپ چینج دی، د دې چې کومه شیپ دی دا چینج کیږي اکارډینګ ټو دی فنکشن، د خپل کار په لحاظ سره. دا سټرکچر وګورئ، دا ویکیول دی، صحیح شو. د دې نه علاوه زموږ سره دا چې کومه دی ته سیسټرني وایي، د دې نه علاوه بل یو پارټ هغې ته ویزیکل وایي. نو په یو شکل کې دا نه وي، بلکې دا زموږ سره په مختلف شکلونو کې نو موږ ورته څه وایو؟ پلیومارفیک شیپ. سټرکچر ډسکس کوو د چا د ګالجي باډي، نو تاسو به په دې پلیومارفیک شیپ باندې نور هم پوه شئ. نو راځو سټرکچر سایډ ته. د ګالجي باډي په سټرکچر کې چې کومه مین پارټس دي هغه 3 دي، دا به یاد ساتئ. څو پارټس دي؟ 3. یو دا ټیبیول، دا ممبرینس یا پلیټن شیپ سټرکچر تاسو ته ښکاري. These are called the cisternae. دې ته څه وایي؟ cisternae. چپټا ہوا مطلب پلنی، صحیح شو. دا زموږ سره دا شو، دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو cisternae. اوس د دې cisternae د اخرې چې کومه پوینټ دی دې ته موږ وایو ګالجین ویکیول. دې ته موږ څه وایو؟ ګالجین ویکیول. اوس بله خبره دا ده چې دا کومه cisternae وي نو دا د یو بل سره صحیح کنیکټډ وي، دا صحیح کنیکټډ وي، صحیح شو. داسې فار ایگزامپل داسې دا یو بل سره صحیح کنیکټډ وي. دا اولنی چې کومه پارټ شو هغه سیسټرني شو، او د دې چې کومه سرونه دي ته موږ څه وایو؟ ګالجیم ویکیول. د دې علاوه دا چې کومه سایډ دی دلته زموږ سره واړه سټرکچر چې دې ته وایي ویزیکل. نو د ګالجي باډي په سټرکچر کې به 3 څیزونه یاد کړئ، یو زموږ سره ویزیکل، بل سیسټرني او بل ګالجین ویکیول. صحیح شو. اوس یاد ساتئ په دې کې زموږ سره پولریټي وي، په دې ګالجي باډي کې صحیح پولریټي وي. د پولریټي مطلب سره چې زموږ سره که تاسو وګورئ دا لاندې چې کومه سایډ دی نو دا کنویکس دی، سره کنویکس دی، او دا باره چې کومه دی دا کنکیو دی، دا سره کنکیو دی. نو دوه سایډونه دي، نو چې سایډونه پکې ساز شو، so this is called what? This is called polarity. بل دا چې کومه سیسټر وی دي دا زموږ سره کنسنټریک پام کې دي، دا چې زموږ سره کومه دا سیسټر وی چې کومه دي دا زموږ سره کنسنټریک پام کې دي. کنسنټریک پام دی ته وایي چې تاسو اکثر د لوښو سیټونه لیدلي، یو لوښي په بل کې کېښودی شي، بل په بل کې کېښودی شي، او 12 لوښي ساز شي. so this is called what? Concentric palm. دا چې کومه سایډ دی نو دا زموږ سره کنویکس دی، او دا چې کومه سایډ دی دا زموږ سره کنکیو دی، یعنی دا بهر ته وتلی او دا دننه. کیو غار ته وایي، کیو چې دی غار ته وایي نو دا دننه ننوتلی نو دې ته کنکیو وایي، او دا چې کومه سایډ دی دا کنویکس دی. دا خبره به لازم یاد ساتئ چې کومه کنویکس سایډ وي نو دا نیوکلیس سایډ ته وي. دا کوم سایډ ته وي؟ نیوکلیس سایډ ته. او چې کومه کنکیو سایډ وي دا پلازما ممبرین سایډ ته وي. اوس بله خبره پکې یاد دا ساتئ چې دا کومه سایډ دی دا کنویکس سایډ دی، کوم چې د نیوکلیس سایډ ته وي نو دې ته موږ سیس فیس وایو. څه ورته وایو؟ سیس فیس ورته وایو، فارمیټیو فیس ورته وایو، امیچیور سایډ ورته وایو، دغه شانې د دې نه علاوه زموږ سره پراکزیمل سایډ ورته وایو. ډېر ښه نومونه دي. دا چې کومه سایډ دی دې سایډ ته دې ته موږ میچیور فیس وایو، ټرانس فیس ورته وایو، ډیسکل فیس ورته وایو. دا زموږ سره اوورال سټرکچر شو د چا؟ د ګالجي باډي. اوس دلته کېږي څه؟ دې خوا ورکړئ. بیسیکلی داسې کار وشي چې دا کومه ویزیکل وي دا راځي د انډوپلازمیک ریټیکولم نه،
د کوم نه راځي د انډوپلازمیک ریټیکولم نه. اوس په انډوپلازمیک ریټیکولم کې موږ دوه پارت ویل دي کنه، یو ټیبیولز او بل زموږ سره سیسټرن الته ویلو. نو کله سیسټرن دا راشي نو په دې کې و پروتین او کچارته دا زموږ سره د سن راشي دا د ټیبیول نه راشي نو په دې کې بل لیپډ شي. دا سیزونه چې کومه دلته زموږ سره دا د تسشي اډ شي کوم ځای ته اډ شي د سیسټرن ته دا تیلې دلته راشي دې ځای ته اټیچ. اوس کله دلته اټیچ شي دا راشي کنه نو یا ساتي دا په سیل کې تاسو با یو عمل ویلې پینوسایټوسس چې کله سیل ته دننه راشي صحیح شو. دلته چې دا کوم عمل دی ته موږ وایو ریورس پینوسایټوسس دا بیا ساتي ته موږ وایو ریورس پینوسایټوسس. دا سیزونه دلته انټر شي په دې کې پروتین او لیپډز او دا مختلف سیزونه دي. ګالجي باډي کې انزایم دي نو دا انزایم چې کومه په دې کې راولي موډیفیکیشن څه شي موډیفیکیشن چینج پکې راولي یا د لیپډ او د پروتین یو ځای کول پکار دي یا د دې نه سب پارت چې دی هغه ریمو کول پکار دي یا دوه سیزونه اډ کول پکار دي. دا کارونه وشي په کوم ځای کې دا زموږ سره وشي په ګالجي باډي کې. دا چې کومه دا زموږ سره بیا دې ځای چې دی نو زموږ سره دا چې کومه د دې نه پس بیا دا چې کومه پارت دی ګالجي ویکیول دا ورو سکیږي غټیږي او اخر د دې نه څه شي جدا شي. بیا بل چې دی نو زموږ سره بل ایریا هغه ورو غټیږي او بیا جدا شي. اوس دا چې کومه سټرکچر دی دې ته موږ ګالجي ویکیول ویل کنه. اوس دا چې کومه تیرې د دې څخه ریموو شي کله چې موډیفیکیشن په دې ایریا کې په دې سیزونه کې وشي نو بیا دا خو د دې څخه ریموو کیږي کنه. دې ته موږ وایو سیکریټري ویزیکل. دا سیکریټري ویزیکل د دې سیسټرن نه شي ریموو شي. اوس په دې کې زموږ سره کپیور انزایم او هغه انزایم چې دی انزایم صحیح دا زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن سپیډ اپ کوي. کله کې زموږ سره پیور انزایم بل څه پکې نه او د سي انزایم چې زموږ سره څه کوي ډایجیشن کوي نو دې سټرکچر ته بیا موږ وایو لایسوسوم. دا سوري لایسوسوم. او یا په دې کې فار ایگزامپل پروتین او فاسفولیپیډ او کچا کله کې زموږ سره لیپډ سي پروتین پکې نو دغه سیزونه د پلازما ممبرین حصہ ساده شي. بهرحال سیزونه راځي د دې سایډ نه موډیفیکیشن کیږي او پیکیجینګ کیږي په کوم ځای کې په ګالجي باډي کې ور دي چې نه بیا لګل کېږي نو ځکه ورته سوې پوسټ اپیس ورته وي پوسټ اپیس ورته وي. ها اوس دا زموږ سره سټرکچر شو دا چا د ګالجي باډي. دا چې کوم سټرکچر دی دا الکترونیک سټرکچر دی مطلب الکترون مایکروسکوپ باندې لیدل شوی دی. دا په اول سره ډالټن لیدل دی چا لیدل ډالټن نو ځکه ورته زموږ سره ډالټن باډي هم وایي. اوس موږ فنکشن وایو د چا د ګالجي باډي. فنکشن وایو د ګالجي باډي چې د ګالجي باډي کار سره یو خدای سیکریشن کوي پروتین چې د خارجي د دې نه علاوه لیپډ خارجي او دغه سیزونه پیکیجینګ کوي. پیکیجینګ مطلب دا دی فار ایگزامپل تعالی یو لیټر راغی دغه لیټر ته په لفافه کې باندې نو دا سو پیکیجینګ وکړو. پولیساکراید خارجي په ګوبلټ سیل کې ګوبلټ سیل هغه سیل دی کوم چې زموږ سره میوکس خارجي څه خارجي میوکس. دا میوکس دی د پولیساکراید دی دا کاربوهایډریټ یو ټایپ دی. اوس دا یاد ساتئ دا څه کوي زموږ چې کومه ریسپایریټري سیستم دی دا مویس ساتي. د دې نه علاوه زموږ سره دا کوټینګ کوي د ریسپایریټري سیستم پلستر ولا کوي نو جراثیم بیا په اسانه نه انټر کیږي. کنیکټیو ټیشو لکه فار ایگزامپل بون چې کومه هغه کې ګالجي باډي کولاجین فایبر خارجي. اوس کولاجین فایبر سلی دا یو قسمه فایبرس پروتین دی یو ګلابولر پروتین یو بل فایبرس پروتین دی. دا چې کومه پروتین دی یا ساتي دا زموږ سره دا بون له هارډنس ورکوي. د دې نه علاوه چې بون چې زموږ سره څه شي هغه مات شي بریک ډاون دا وشي نو دوه بون بیا یو ځای کول دا هم کولاجین فایبر کوي. اسینال سیل ورته وي یا اسینار سیل ورته وي. په دغه کې دي زموږ سره په کوم ځای کې په پنکریاس کې اسینال سیل په پنکریاس کې دي الته دا پروتین خارجي انسولین وغیرہ. تایراید گلینډ که خبره مونږ وکړو په تایراید گلینډ نه خارجيږي. تایراید گلینډ دلته وي دا ځین یو هورمون خارجيږي دا نوم دی تایراکسین. دا تایراکسین اصل کې ګالجي باډي خارجي. یا فارمیشن که خبره مونږ وکړو په انډه کې دوه سیزونه یو زیړ یو بل سپینی. دغه زیړ چې کومه دی ساجېدو عمل کوي وایټلوجینیسس. څه ته وایي وایټلوجینیسس. دا څو کوي دا زموږ سره بیسیکلی ګالجي باډي کوي او دا هغه مټیریل دی کوم چې په دې انډه کې دنه چې کوم بچي یا بل خوراک په تور کار کوي. دا یا د دې نه علاوه
بل کار د ګالجي باډي دا دی چې د سیل پلیټ فارمیشن کوي په دې خو موږ څو ځله بحث وکړو. سیل پلیټ څه شی دی چې کله سیل تقسیمیږي نو د دې پر سنټر کې یو سټرکچر راشي چې هغه ته وایي سیل پلیټ او دغه سټرکچر بیا وروسته میډل لیمیلا ته بدلېږي. میډل لیمیلا دا هغه سټرکچر دی کوم چې دوه سیلونه څه کوي یو ځای کوي. د دې نه علاوه دا یو بل عمل کوي چې هغه ته موږ وایو ګلایکوسایلیشن. ګلایکوسایلیشن څه ته وایي نو په دې باندې بحث کوو. نه پس دا ګلایکوسایلیشن کې ګلایکوسایلیشن څه ته وایي چې کله د پروتین او د لیپیډ سره د کاربوهایډریټ یو ځای کې نو دې ته څه وایي ګلایکوسایلیشن ورته وایي. اوس چې کچرته د کاربوهایډریټ سره پروتین یو ځای شي نو دې ته ګلایکوپروتین وایي او کچرته د کاربوهایډریټ سره لیپیډ یو ځای شي دې ته ګلایکولیپیډ وایي. دا ګلایکوپروتین چې د سیل آیډنټیټي ورکوي یعنی پہچان ورکوي. دا پر سیل باندې لپاسه د ریسپټر کار کوي او دا سیل چې دی دا د بل سیل نه څه کوي ډیفرنشیټ کوي. کچرته دا ګلایکوپروتین پر سیل باندې لپاسه فار ایگزامپل دا یو سیل دی په دې باندې دا ګلایکوپروتین دی نو د دې سیل چې کومه ګلایکوپروتین هغه د بل چې کومه ګلایکوپروتین دی دا نه د بل سیل د ګلایکوپروتین نه صحیح بدلی نو دې سیل د دې ګلایکوپروتین سره کو پہچان ورکو. ګلایکولیپیډ چې کومه دا زموږ سره زیاتره چې سیل له سور کوي پروټیکشن ورکوي دا د کورینګ په تور سره کیږي یوز کیږي. د دې نه علاوه سپرم کې او باډي هغه ته وایي ایکروزوم. سپرم کې او باډي چې هغه ته موږ سوایو ایکروزوم. دې ایکروزوم په دې ایکروزوم کې دا زموږ سره یو قسم انزایم چې هغه ته وایي سپرم لایسین. څه ته وایي سپرم لایسین. دا سپرم لایسین چې څه کوي دا د ایګ وال چې هغه څه کوي هغه ماتای د ایګ وال څه کوي ماتای او دنه بیا چې د سپرم کې چې کوم مټیریال دی نو هغه زموږ سره بیا ایګ ته شي انټر شي. اوس دا ایکروزوم څه شي دی بلکې دا چې زموږ سره بیسیکلی ګالجي باډي دی صحیح شو چې دې کې دنه زموږ سره دا انزایم دی سپرم لایسین. د دې نه علاوه فارمیشن اف پرایمری لایسوسوم ماته څه ویل کنه کچرتا په دې کې پیور زموږ سره ډایجسټیو انزایم هایډرولایټیک انزایم یعنی کوم چې ډایجیشن کوي نو دې ته موږ لایسوسوم وایو. خدای انزایم چې دی نو دا زموږ سره اکټیو نه وي نو چې اکټیو نه وي نو دې ته پرایمری لایسوسوم وایي. دا ګالجي باډي چې دا د جی ای آر ایل سیستم حصہ ده. جی ای آر ایل سیستم څه شری ګالجي باډي اندوپلازمیک ریټیکولم او لایسوسوم دې ته موږ په شریکه ګالجي باډي اندوپلازمیک ریټیکولم او لایسوسوم ته موږ په شریکه جی ای آر ایل سیستم وایو. اوس یو درې ټکي ایکسپلین کوو چې ګالجي اپارټس څه ته وایي کمپلیکس څه ته وایي او ډیکلوسوم څه ته وایي. نو یا ساته کچرته زموږ سره صرف او صرف ته سیستم نشره یادې نو دیس از کالډ ګالجي اپارټس. دې د سوای ګالجي اپارټس او کچرته د سیستم ني سره ویزیکل هم یادې کوم چې اندوپلازمیک ریټیکولم ناراضي نو دې ته بیا ګالجي کمپلیکس وایي. او کچرته تر ډیکلوسوم خبره کې نو ګالجي باډي ان کیس اف پلانټ سیل په پلانټ سیل کې نو سره ګالجي باډي ته ډیکلوسوم وایي. نو دا اوورال تفصیل د چا د ګالجي باډي. سی یو ان د نیکسٹ لیکچر. تھینکس فار واچینګ. والسلام.